دا د بامیان او داغه لار ده د کابل ښار دلته یو چینه ده تصویر یې دوی خوا چې د یخ یخ سیند بهیږي که نه اوبه مې یخې دي خو هغه چې کومه هغه سرې ښکاري در ته هغې ځنه هم ګرمې اوبه راځي او دې ځنه هم راشي چشمه او جوش شرطه وی دا بره نامش چی هسته؟ چشمه او جوش خواه ده جوش و بو آقا چینا خواه بو دستو نگرمی دی حجی سبدی نگرمی دی او آقا ده یا قسم دبوی اون دیگه یا قسم دبوی که وال ده چلار چیم لازم یا قسم آقا که گی لکه آقا چو سلفر رو خوندی چیگی کنم بیا آل تا غطر بود تصورش اغم دلیم دیو خاندان بکنم نه بیا بسی رازی دستی دی طرف مانی رازی در تاو بوری چو در تاو را خود بیگه تاو بود استخکاری رازی را خود بیگه خود خود که خیل درمی دی دیو خاندان بکنم شاکران بس سبان سیدی اتا اللہ چکم دینا بایی یا حضی بخیر تک سورا لولا یا اتا خیر اتا بس ایستا خیست زینو دیو لرو اتن اکثر هغه هوادوال چې په اروپای او په غربي ټولنه کې ژوند کوي دې سره د خپل بچو د آینده یا د مستقبل فکر وي چې زما بچی به په دغه سي موحد په دغه سي ټولنه کې ژوند کوي خو تبي خبره ده چې دغه ټولنه او دغه موحد اثر به په دغه ماشومان باندې وي نو کچیر ته تاسو د خپل بچو دغه سي غم وي رضا دا هیڅ فکر مه کوه الحمدلله من قرآن کور اکاډمي جوړه کړې ده چې دا اوس موږ سره په لسګونو تعداد باندې الحمدلله ماشومان د روزنې لاندې دي هغې لپاره موږ خپل کالي کورم او درسي مواد لرو چې په هغې کې دی ته هم د مور و پلار حقوق همدارنګه د معاشري ادب همدارنګه هغه د شریعت مخالف یا زموږ ستاسو د افغاني کلتور او عناناتو مخالف کمې خبرې چې دی ته په مکتب یا په محیط کې ښودل کیږي هغه به انشاءالله دلته هر څه صفا کیږي ته همدا ستا اولاد به انشاءالله داسې روزنه ورته موږ ورکوو چې آینده کې به فکر کوي دا ستا په غېږ کې لوی شوی که غواړې خپل اولادونه په قرآن کور اکاډمي کې وروزي په دغه ورسن ممبر همدا اوس ما سره رابطه کې شه انشاءالله په یو میاشت کې دننه به ستاسو ته نتیجه مخامخ